که هغه په پیر نظام کې جنرال پاتې سوی که وزیر که هغه له موږ سره جوړ وي که نه جوړ که هغه په دې نظام خوشحاله وي که خفه خو یوته په افغانستان کې د ازاد او باعزته ځوان زمینه مساعده کړې ده د مسافرو دپاره مې یوازې په سعودي کې تر 15,000 زیات پاسپورټونه تقسیم کړو بدبختانه متاسفانه له زرهاو خلکو نه پیسې ټولې سوې د پاسپورټ په نامه پاسپورټ ټول ورکول سوی په افغانستان کې هم د تیلو نرخونه ښه دي هم د ګازو نرخونه ښه دي هم د اوړو د غنمو نرخونه ښه دي حتی قزاقستان چې د غنمو مرکز د کندو ده زه نیمروز ته تللی وم هلته څه کار و نو هلته هغه لوی سیند و د دې لپاره لوډر و موټر و ډامپر و دا شیان په کار و نو خلکو ماته شکایت وکړو وایي دلته نه پیدا کېږي ټول قوشتېپې ته تللي دي نو چې هم نرخونه ښه دي په ټول افغانستان کې تاسو وګورئ په سیمه کې په افغانستان کې هم د تیلو نرخونه ښه دي هم د ګازو نرخونه ښه دي هم د اوړو د غنمو نرخونه ښه دي حتی قزاقستان چې د غنمو مرکز د کندو ده په افغانستان کې په یو ټن کې $10 تر هغو د موږ نرخونه ټیټ دي نو دا ټول هغه څه دي چې د تاسې په برکت د دې ملت په همکارۍ او د اسلامي عمارت مسؤلینو په اخلاص چې فساد یې له منځه یووړ که یوه روپۍ پیدا کېږي که دوه هغه په دې ملت مصرفې کېږي تاسو وګورئ هېواد په ښاروالیو کې دي هېواد په لویو لارو کې دي هېواد په زراعتي برخو کې په ټولو کې کارونه شروع دي اوبه د الله تعالی لوی نعمت ته چا ته ورسېږي زموږ د امو سیند خپلو اوبو زموږ په لکاو جریبه مځکه کال په کال باندې په زرهاو جریبه وړله هېچا نه سوی ګرځولی نن مو هغو ته بندونه واچول تاسې وینئ چې په زرهاو کورونه له غر کېدو نه وساتل که چېرته هم یو افغان یو هېوادوال په سیلاب کې بند پاتې سوی ده هلیکپتر هم ځان رسولی ده عسکر هم ځان رسولی ده ځینې حوادث هم ځان رسولی ده نو په دې ټولو برخو کې الحمدلله مخلصانه کارکردګي موجوده ده د تاسې بهترینه نمایندګي موجوده ده لکه څنګه چې دوه 2,500 بندیان له پاکستان نه راواړول له ایران سره خبرې وکړې د موږ 1,100 بندیان له ایران نه دې راوختو کې د مای راواوختل نیمه به راوړي همدارنګه په ایران کې 200 بندیان چې په اعدام محکوم و د هغو د اعدام سزاګانې وځنډېدلې په حبس بدلې شوې دا لوی پرمختګ ده په ترکیه کې چې کوم هېوادوال بند پاتې و هغه هم په عافیت سره په زرهاوو خلک راواړول په سعودي کې څه بند پاتې و مشکلات یې لرل د کاغذانو اسناد مشکل و هغه هم راواړول د مسافرو دپاره مې یوازې په سعودي کې تر 15,000 زیات پاسپورټونه تقسیم کړو په دوبۍ کې مسافر وروڼه هېوادوال له مشکلاتو سره مخ و هلته هم په زرهاوو پاسپورټونه ولېږل چې اوس یې توزیع شروع ده بدبختانه متاسفانه له زرهاوو خلکو نه پیسې ټولې سوی د پاسپورټ په نامه پاسپورټ ټول ورکول سوی په هر برخه کې چې هر خوا ته ولاړ شو تیرې ادارې دومره مشکلات ایجاد کړي چې بېرته هغه نشو سره راجوړولی د تجارت په برخه کې الحمدلله نن موږ تجارت له روسیې نه نیولې تر قزاقستان او قرغزستان او تر ګاونډیو هېوادو حتی د موږ وچې مېوې الحمدلله سږکال اروپا ته ورسېدې د هېواد محصولاتو مارکېټ پیدا کړو یوازې د پنبو په برخه کې چې د تریاکو له بندېدو وروسته په زرهاوو هکتاره پنبه وکرل شو یوازې په هلمند کې په تېر کال کې 40 نوې فابریکې جوړې شوې دې ته به څومره انسانان په کار لوېدلي نو وروڼو چې واره الله تعالی موږ تاسې د دښمن له سلطې خلاص کړو هېواد هم له اشغال خلاص شو او هېوادوال هم د عزت او د ابرو له ژوند نه برخمن شو نور باید یو بل ته لاسونه سره ورکړو د ورورۍ دغه فضا حتی دا ځینې
دوادوال و هر تطلی دلی غذای مخت خوش کی یا کنزای کی زمان گرو تو ایم تاش تیز خبر مورت کوی دهی و دوال باید سر را نزدی کو سر را طول کو دخمنی تخمونه سی دخمنان و کرلی داغ ختم کو یو افغانستان دا هر چوک حق لری چه پخپل کور پخپل کلی پخپل پتی پخپل ایدرا پخپل مخانه کی یا عزت زون ولری دا اول وار دا افغانستان دا افغانانو کور سو مخی با افغانستان دا چارواکو کورو پده مانا چی که با چوک دا چارواکو خوخ و آقا پا افغانستان کی وسیده سوی که بنو خوخ نسوی وسیده که بلو حکومت سر جور وسیده سوی که بنو سر جور نبسوی وسیده نن هر افغان که آقا پا پیر نظام کی جنرال پا تسویی که وزیر که آقا لمک سر جور وی که ناجور که آقا پا دی نظام خوشحاله ای که خپا خوگوتم پا افغانستان کی دا ازاد و با عزت از اون زمین و سعیده کرده نه تنها حقوق تا بلکه چوک سی با هر تطلی دی حقوقتم نی پینجو شفاق و وزیرانو پا گردونی و کمیسون جور کرده زم پا آقا کمیسون کیم پا تیر کال که پینزه پینزه نیم سوال و لورپوری اشخاص حیوا تراغلو لنی که مرغا یو خود تبلیغاتی چی ویل افغانستان خلق پرار کی داورون را سره دی ابل او رد چیزی لکابل پا تیاره کی راتلم پا تیاره کی میلو تیاری لی انجنر نپختن وکڑه ما او تا سواریان لکوم خوانه دیر دی او غیر اطول وی دا اشپاگ نیستی کی گی چی دی اسلام آباد تخواه کابل تا دیر سواریان زی او ترکی و لیران و لبحال و نور و حوادو افغانستان تا دیر سوی دی تام دغه جهاز کې لږه خاصه کنه تاسو له دې خوا بیا ډک نو دا شکر د سي خلک خپل وطن ته په خوشحالي راځي د هوا ځوانان هم د شمال او جنوب ته په سیلو روان دي د جنوب او شمال ته د پښتنو سیمو او هزاره جات ته د هزاره جات او پکتیا ته نو دا د خدای تعالی احسان ده الله تعالی دې کوم تاسو ته توفیق راکړي چې د دې نعمت شکر ادا کو الله تعالی دې موږ ته هیڅ توفیق راکړي چې هغه تخمونه چې دښمنانو د تفرقې لپاره کرلې دي هغه د ابد لپاره جارو کړو یو افغان یو مسلمان یو ملت د ورونو په څیر باید ژوند ولرو او دې ته الحمدلله زمینه مساعده سوې ده خدای تعالی یو ښه حکومت راکړی ده او داسې هم نه ده چې دا حکومت امکانات لري موږ الحمدلله اوس یو میلیون په شاوخوا کې تنخواګانې مامورینو ته ورکوو دومره پرسونل لرو امنیتي و او مامورین درې لکه یوازې د معارف استادانو کارمندان لرو د تعلیم و تربیې چې موږ ورته معاش ورکوو د هېواد تقریبا په لکونو یتیمانو کونډو معیوبینو دې ته کورو ته کفالې حواله سوي دي معاشات ورته حواله سوي دي دا الحمدلله ټولې هغه لاسته راوړنې دي چې د قربانیو په نتیجه کې الله تعالی موږ تاسو ته له فساده یو پاک نظام راکړی ده اختلاف نشته ځانځاني نشته امیرالمومنین صاحب حفظه الله که په یوار لس وزیران بدلوي که والیان بدلوي که کل اردو قمندانان بدلوي څوک یې په مقابل کې غږ نه کوي طاعت یې بولي ثواب یې بولي دغه حالت کېدای شي دښمنان ونه زغملی شي ځکه خو به پروپاګند هم کوي ځکه خو به دسیسې هم جوړوي ځکه خو به مشکلات هم پیدا کوي خو الحمدلله په تیرو څلویښتو کلو کې د موږ تاسې ملت هم تجربه شو هم پوخ شو هم په سیاست کې پوخ شو هم په د وطن په دفاع کې پوخ شو او هم یې دنیا ولیده اوس خپل وطن ته هر ډول ترقي او اقتصاد راوړي ځکه خو نن موږ په ټولو برخو کې الحمدلله ښه روان یو نو د موږ زړه غواړي چې تاسو سره ډېر کینو ډېر مجلس سره وکړو ډېرې خبرې وکړو خو دا ترتیب داسې جوړ شوی ده د ملګرو ته هم ځکه د لږو لږو خبرو ویل کېدل چې هلته هم پرواز د کابل ته وخت پوره ده نو په دې خاطر تاسې زیات وخت نه اخلو تاسې د هر کله خدای راولي د تاسې مشکلات مو واورېدل خپل ټول وس به کوو خپل وس مکلف یو او تر اوسه پورې ما الله تعالی په ډېرو برخو کې نصرت کړی ده حتی څو ورځې مخکې به تاسو اورېدلي په سوډان کې په پایتخت کې جنگ ولګېدو نو موږ شروع وکړه چې هلته خپل بند هېوادوال راوباسو
ما په مجلس کې دا خبره وکړه ځینو نازوانانو استهزاء کړی و چې تاسو وګورئ ته وګوره له سوډا نه خلک را ایستل ګوره. الحمدلله هغه مسافر مې ور جدې ته راوستل، بیا مې له جدې نه په خپلو تیارو کې کابل ته راوستل، خپلو کورو ته مو رسول. دا د خدای تعالی نصرت ده. الله تعالی دې په ټولو برخو کې نصرت وکړي. الله تعالی دې تاسو ته د راتګ په هر قدم باندې ډېر ډېر ثوابونه او اجرونه درکړي. او دلته چې ځینې دوستانو د ځینو مشرانو د وفات خبره وکړه، الله تعالی دې جو ټولو جنتونو نصیب کړي. الله تعالی دې هغه سفرونه ورته اسانه کړي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. سوزات یقین کی آباد این سرزمینی افغان، روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش ببسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. اخلاص کاملشان باشد به مهر و شفقت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت. در سلطه عدالت آزاده گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم، در سلطه عدالت آزاده گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم. روزی شوی تو آباد آزاده میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش ببسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است، خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است. صاحب خود لیاقت این خاک نموده پیدا، چشمی حقیقتی خود کن باز ببین هویدا، صاحب خود لیاقت این خاک نموده پیدا، چشمی حقیقتی خود کن باز ببین هویدا. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش ببسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ.